یو خیال و تصور کے لکابے نتاویدم عجم کے وے ظاہر مجسمے نتاویدم خبر نوم چتل کے بلا بلا بتان دے خبر نوم چتل کے بلا بلا بتان دے خالق تشرمندیم بت کدے نتاویدم محراب پکی جوڑو بس پا دغی خطا شم د خدای فضل نورکوم می کدے نتاویدم ادا بت پشان چپ دے پرنو سترگو ودشو دا بت پشان چپ دے پرنو سترگو ودشو معلوم شو اغیارو ٹکانے نتاویدم ما ویل جوڑے عمر ابن خطاب مدے مندلے ما ویل جوڑے عمر ابن خطاب مدے مندلے واللہ چی خبر دما لگرجے نتاویدم قاتل زمونگ دہل امیدونو دے منصورا قاتل زمونگ دہل امیدونو دے منصورا خواران حلالوی کساب خانے نتاویدم خواران حلالوی کساب خانے نتاویدم الجنة स्टूडियो।